ډیرو درنو او خوږو کتونکو ستړي مشئ. زه تبسم افغاني د اړیکه خپرونو په دې لومړنۍ خپرونه کې ستاسو په خدمت کې یم. هیله لرم چې زموږ دا خپرونه ستاسو د خوښې وړ وګرځي. ډیرو درنو او خوږو کتونکو، پښتون قام د نړۍ یو لرغونی قام دی چې خپل ځانګړي دودونه دستورونه لري چې د مختلفو موسمونو د بدلېدو په مکان منځلی کیږي. په دې لړ کې یو دود چې کاک ورته ویلی شي د منځنۍ پښتونخوا د کورمې د خاوشا په سیمو کې شتون لري. کاک د ماشومانو دود دی چې د پسرلي په موسم کې په دې سیمو کې یو ګل پیدا کیږي چې شونډې ګل ورته ویلی شي. د شونډې ګل د ړومبني ډکي د ځمکې نه د راوتو او د مندو سره ماشومان د کاک تبیه کوي. نو نن هم دلته څه ماشومان راغونډ شوي دي او د کاک تبیه یې کړې دی. راځئ چې وګورو چې د کاک څه شی دی. زما ډیرو درنو او خوږو کتونکو، د دې دود په هکله ما د یو څو سپین ږیرو نه وپوښتل. د هغوی په وینا دا صرف د ماشومانو دود نه دی، په دې کې به ځوانانو، سپین ږیرو، ښځو هم برخه اخیسته، خو د وخت په تیریدو سره دا ماشومانو ته محدود شو او دا دود پسرلي ته د ستړي مشي په توګه نمانځلی کیږي. د دې دود نه څرګندیږي چې پښتانه په امن، په مینې او ښکلا مین خلک دي. ځکه خو همیشه د پسرلو، د ښکلاګانو او د مینې د امن هرکلی کوي. د دې سره زه تبسم افغاني تاسو نه اجازت غواړم. ښاد او آباد اوسئ.